یو زمری ډېره سخا کوي نو چې کوم نوم له دې کړي دی د دنیا کې ګټلی چې سله دې کور هغه نه دی وګټ خلکو وایي پلار کې دی درته وښایه څه دي راوړي ما له دې نه دی کړی خلکو ته دې ځان ښاو دغه شپې مو کې زنځیر واچوی ټول مخې دودښته و بل ته به وایي دلته راشه که تاشه تا له خو مې ښکلی اواز درکړی او قرآن مې درکړی و قاري صاحب څه دې کړي دي دا تا ته پته نشته شپه ورځ مې د قرآن شریف تلاوت لیدو انا الليل وانا النهار په ورځ مې کړی الله به ورله بیا وفرمایي کذبت دروغ دی شروع دروغ ویل چې الله وایي کذبت ټول په لکونو کربونو فرشتې به ټول ورته وایي کذب دروغ دی تا خو دې دپاره دا تلاوت کوو چې خلک وایي فلان قارئ فلان کې ډېر ښایسته قاري ګل حیوان دی ډېر ښایسته تجوید چې څه له دې کړي دي هغه نوم د دنیا کې ګټلی دلته دې څه دي ته راسپېمو کې زنځیر واچوی ته مخې ته ودښته ورځه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د رسول الله مبارک نه په خپله اورېدلی دی چې لومبې به الله په دې دریو کسانو کې زهر غنډه کړي نو ته طواف غوندې عبادت عمرې غوندې عبادت 1.5 لک روپۍ لګې 1 لک روپۍ 1.5 لک روپۍ لګې او دې له لګې چې خلکو ته خیر هغه ځای کې د دروغ یې نقش جوړ کړه یو ترخ اوږه دې ښکاره کړه د قصده دې احرام ځان نه تاو د قصد عمره نشته او ځان له تصویرونه وی او هغه دلته رالېږي خلکو له طواف کوم تا ته دوا طواف کوم تا ته دوا نان توبه چې عبادت او دا د پیغمبر مبارک وینا ده چې ډېره زمانه کې به داسې خلک وي چې حج له به ځي او دې دپاره به ځي چې خلکو ته وښایي چې ما ستا حج او بعضې خلک به سیل له ځي وبه وینم مکه مې ولیده او دا مې ولیده نو زما وروڼو نو میشي عمرونه هم خدای ساته خدای دې هغه عمره زموږ ستاسو نصیب کړي چې کومه باندې الله راځي هلته چې لاړ چې وجاړه خدای جلو که خدای که خود تاویږه او جاړه الله عاجزي وکړئ ځان غیم ښه ای وروڼو کومه دانه د غنم چې په المارۍ کې پرته یو مخه دانه ده کومه دانه چې د خاورو نه پاک او صفا کې او په ټوکړه کې ونغاړې او مکه دانه ده او کومه دانه چې خاورې شي رښتیا ووایه د هغې نه څونه جوړېږي د هغې نه 80 100 او 100 لري ځان یې خاورې که په ځمکه کې نو شین بوټي د زرغون شو بلا شی دی جوړ نو ځان خاورې الله ته وجه الله ته زاري وکړه فضیلت او فلقداکم الله اعتکاف داکم هلته مې اعتکاف تل ته ودې که نو تله خلکو ته خدای باندې خلکو ته څه لوي خلکو یې په خدای په زمې کې لاړم هلکه عمرې لاړې او په دعا وکړې چې خدای خیر طواف دی په تو بس ته اپرېږده رسول الله تا پودې مې بودی بس دا خبرې کوه دا نه چې بس هلته اعتکاف او وروڼو خفه کېږي مه کېږئ ما چې څه لیدي دي درته ویل چې تاسو دې بچ شئ ډېر خلک د الله دپاره لګیا دي اعتکاف په ټولو کې بهترین اعتکاف دی بیت الله شهید دویم نمبر مسجد نبوي شریف دریم نمبر د بیت المقدس جومات څلورم نمبر جامع مسجد دی پنځم نمبر د محلي جومات خلک د اعتکاف ته او قسم د ډېرو خلکو اعتکاف ته ناست دي خفه کېږو به نه دا ما لیدلي دي په دې نیت ځان یې د کمرې د پیسو نه بچ کړی دی چې په هغې خرچه راځي اعتکاف نشي اعتکاف په آداب دي آدابو نه نه خبره اعتکاف تا ته چې ډاکټر دارو لیکي او ډاکټر درته په کومه ترین نه وي په هغه طریقه خورې نو فایده به درکوي او که د ډاکټر د طریقې نه خلاف کار دی او که رښتیا وایي فایده به درکړي که تاوان دی ډاکټر د دوی پناه راخوره او ته یې په مړه وخورې نو دستونه به در باندې ولېره ډاکټر دله 100 ګولۍ ولیکې 100 او درته وایي یو به روزانه خورې ته وایې نه مړه زه به 100 ورځې پیزار ګړوم راشه غونډې وخورم رښتیا وایه څه شی به درنه جوړېږي قبر ته به زر رسېږي نو ډاکټر درته وایي دا ګولۍ خوره او ګورې دې سره د مالګې نه پرهېز او ته ښه چونډی مالګه ورسره خورې فایده درکوي نه نو په دارو کې د ډاکټر منې او په عبادت کې د خدای نه دارو په استعمال ډاکټر منې او درته پته ده که د ډاکټرو نه منم تبه یې کوي نو د دین په شار کې د رسول الله مبارک ولې نه منې
او چې د رسول الله مبارک په طریقه دی ونه کنو رسول الله مبارک بدعت دی وکړ شل ګولې په یو ځای خو تا هلکې سوچ دا دی چې شل ورځې بس انتظار کوه په یو ځای وخوره غلطي دی وکړه تاوان دی وجود ته نو ته به د ماښام 3 دی څلور کوې چې الله ښه خوشحاله کړه نو مونځ دې كل بدعة ضلالة هر سیر ته د ځانه په دین کې شاملې او دین له رسول الله مبارک د طریقې په طریقه نه کې سوچ چې د بدعت وكل ضلالة في النار او هر ګمراهي د هغې انجام اور دی یو دین به موږ د هغه چې کومه طریقه موږ شاخوله نبي کریم صلی الله علیه وسلم د ځانه به قصې نه پوهېږي نه مړه دا فهمېږي چې نه زموږ دا خلک مړه یې ګوړه چې څونه شربت کې اچوي خوږي دا خو نه ګوړه شربت کې واچوي شوګر مریض ته ورکړه چې خوږه شي چې بیخې وکړي ډېره خوږه شي تاوشي داسې به نه کړي به ځانه به خبره دي ګوړه شربت کې اچوي ډېره خوږېږي نه داسې به نه کوې مونځ به کوې مرختو وخت کې به یې نه کوې که دی که ګناهګار یې ورپرېوتو وخت کې به یې نه کوې که دی که ګناهګار زوال وخت کې به یې نه کوې که دی که ګناهګار همغه خدای له مونځ کې همغه سجده ورته لګېږي خو د پیغمبر طریقه ده ولکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله وایي چې رسول الله مبارک مې تعالی نمونه رالیږلې د هغه طریقه اطیعوا الله واطیعوا الرسول زما تابع خو د پیغمبر په تابعدار یې د رسول الله مبارک په لفظ نه ګوړه اچوه خو شربت دی دا شربت دی دا به اصولو مطابق په کار کې کمیس به بر اچوې پرتوګ به لاندې اچوې پټکې به بر ټوپی وی نو که پرتوګ دی ویسته د پرتوګ نه دې پټکې وه رښتیا ووایه او ځان دې بر نو ښه وخت کار داسې خپل ځای او که پرتوګ دې ځان ته بره واچوله یو پیلسه کې یو لاس ورکړه او بل او کمیس یې ځان ته نه لاندې نه د پرتوګ په ځای راواغوسته نو خلک به درته روغ وي که لیونې به درته ویلي تا لیونې په ده همغه چې امر ذات دی بې پټ او چې مقصد طریقه جوړ هغه طریقه دې نو لیونې به ردې نو دین به هم په هغه طریقه کوي چې کومه طریقه درته چا ښودلې نبي کریم ووایه صلی الله علیه وسلم او چې هغه طریقه باندې نه به تاوان دی دا نو اعتقاد کې رسول الله مبارک فرمایي چې صرف طبیعي حاجت ته به د جومات نه بهر وځي او بې د طبیعي حاجت ته به د جومات نه بهر نه وځي داسې ده که طبیعي حاجت له به د جومات طبیعي څه ته وځي اودس ماتې له وتې شي اودس ماتې ته ځي ماتې شي ډوډۍ له وتې شي ډوډۍ ستا ضرورت د هغې نه بغیر د کار نه تر دې حده پورې فقهاو لیکلي دي چې غسل د جمعې له به هم نه وځي ضرورت دی سنت دی په جومات کې دننه انتظام وتیز ده ګنې بار بوره نه تر دې حده پورې چېرته ته بیه به شي بازار ته به هم نه سودا به هم نه خرید و فروخت پکې مالو نو کان جومات کې اخیستله لکه ښځې کې بر دي که لیکن معتکف په جومات کې نوکان نریبر به معتکف دی جومات کې د هر څه شي راغلي دی نوکان مالته څومره پابندي د نه خلک دی هلته هوټلو ته ډوډۍ ځان لاړ ما دا هوټل ته لاړ ډوډۍ ځان نه واجب پکې ناست دی او ګډ ټایم او بد نه خوندي لکه ولې یاره جي نو څه به کوې نو مه کوې ته فرض نه دی واجب نه دی او د جومات نه بار به وځي صاحب بار میدان ته هلته خلکو خیرات راوړي لګولي پشمنیم خیراتونه ویشي تراوو پسې هم خیرستونه ویشي ماښام پسې هم لګیا دي خیراتونه ویشي حالانکه زما وروڼو په مدینه منور په روجمات کې د خوراک د انسان ضرورت بالکل ملاویږي کجوره دله درکوي که لس یې کشه ډبل روټۍ دله درکوي که یوه خورې که پنځه خورې وایي زما دوه راکړه درې څلور درکوي د ماستو ډبې وي ډېر اعلی او نیستي یو ډبې هر چاته کېږي ته ما له دوه راکړه دوه هم درکوي که وایي درې راکړه په بعضې طرفانو ورته بادام هم پراته کاجو هم درته زمزم به هم دلته پرتې شات هم پکې ملاوي په جومات کې د رښتیا ووایه په دې باندې سړی مړېږي بشیر جانم دا شی دله ورکړه دی پرې مړېږي ښه نو دا شی اخوري په ما مې لیدلي دا درته ښکاره وي خو د جومات د دروازې نه هر سي دننه دقه ماسته جوړه پرېږدي او ډبل روټۍ بل شی نه یې جومات څخه بار بار دسترخوانونه ګیر چاپېره دي روژې میلاوي چرګان هم میلاوي
کیله مالټه مل ډوډۍ مله ترکاري مل با ترستخانونه لګېدلي په زور به دې راکاږي. نو دا اعتکاف والا بهیجان څه چلو کې دی هلته تبارز هغه روجو له پولاو له هغه چرګ له هغه ډوډۍ له هغه مالټو له کیلو له نو ضرورت خو دې ورته پوره کېږي نو ولې هلته خواهش پسې وځې. رښتیا ووایه ضرورت نه بغیر اوس کوونه یوه شو ښه چې دلته ماښام وخوري نو چې بیا ماښام لمونځ وشي نو ډوډۍ پسې باروزي مالکه تازگی اگر لیخ رहे کسنده بس بدن کارو شو کنه چې سړي ته ډبل ډوډۍ میلو شي یو یا د ماستو دوه کنډولین میلو لس پنځلس کجورې خو خوري ورپسې لس پنځه شپږ ګیلاسه اوبه مو څښي. رښتیا ووایه په ده باندې یاره زما خو پرې شوارو ګزاره کوي که نه نو ماښام لمونځ وشي بیا د نر بچې باروزي نو هلته ناست روټۍ خوري نو چې تراویح وکړي نو بیا ډوډۍ خوري نو چې قیام اللیل وشي قیام اللیل هغې ته چې تهجد کوي د بانک نه لږ مخکې نو بیا نو رښتیا ووایه اعتکاف دې سره په ځای پاتې شو که دوړه شو دا خو ضرورت ته خواهشاتو پسې بات ضرورت که د ماښام په دغه ما په ملګرو ته د ماښام دغه ډبل روټۍ ماستو ده او زه پیسمنی له وځې که حاجتم وي او اوږې نه یم اوږې پېشمني له وځې او چې کښېنئ روټۍ وخورئ هلته خیراتي ورکوي نو ایسارېږئ به نه زر نه صحیح ډوډۍ له لاړ شي هلته بیا سي اندا خوندي سنګې یوړې خیریت کور سره په ټیلیفون خبرې یو ځای نه ډوډۍ راوړه بل ځای نه راوړه ورېږه مړه دا پکې روجي دي هلته نه راوړي هغې کې چرګ هلته نه ورېږه مړه دا خو غوښه ده ورېږه مړه دا خو پلان کې شی دی بار ښه ګپ شپ دا خوند د مارونو د اعتکاف دی د تاسې نه ته اوس لړ خطر اعتکاف کم دی خو د هوټل د شپې نه دې ځان بچ کړی دی چې هلته کې په هوټل کې شپه کوم نو 100 ریال علي راشي جومات کې به ډډه ولګوم او خلکو ته هم زه اعتکاف دقه چله دا سیستم شروع ده ټیک ده بعضې کارنامه دي چې ډېر د اصولو مطابق به یا پوهېږي خو اکثریت مې دغسې قسم په خدای ولیده گپ شپ فلاره به ودسمات دې لځي ما به ورته وي یو کش ملګري ټیک ده دوه مو ځای درې مو ځای درې په لاره به ای به ودسمات دې جومات نه باروزي گپ شپ خندا خندي هلته اودس مات کې انتظار پکې منه دی د جومات نه به غسلخانه کې به هغه بل ته ولاړي صبر وکړه لکه شبه زر کوه که راته دغې کار ما ته ځینې سارې لار خو رانه روزي ده که نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به قضای حاجت له په اعتکاف کې بار قوت او مریض به مخې له ورغې نو تپوس به یې ترې وکړه سرګې خو ودرېده او سره نه جنازو له نه اعتکاف مدت دیتا صرف طبی حاجت لوار جده تا نقصانات اینم په حرم مبارک تن ګرځي دا یو پسې بل پسې تا ملاقاتونه نه تا سره ناستو بل پسې ناستو بل سره ناست بل سره ناستو هلته ټول د دنیا اعتکاف څه که دا کف د حجره ده پنځه به یو ځای ناستي څلور به بل ځای ناستي شپږ به بل ځای ناستي څلور بل ځای ناستي او ټول میخه سینګه پلانکي او ټیلیفون یې پورته کړی دی او که نه پلانکي سینګه ډېر سینګه خازیدا خو دی او فلات خوري او فلات د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده دوه کسه لګیا دي په مسجد نبوي مبارک کې خبرې کوي یو صحابي ته یې کاڼي وی ویسته داسې خولې ورته نه وې هغه ورته وکتل ته اشاره وکړه ورشه هغه دوه کسه خبرې کوي مال یې راغی علیه به دوی ولا راوسته من این انتم د کوم ځای یې موږ د طایف او ارمان چې مېلمانه نه وی که او د مدینې وی نو لاوجعتکما اوس خو مې دړمن کړی وی داسې به مې والې وی چې ډوکې به ډېرېده تاسو خبرې د دنیا کوي او بیا د پیغمبر مبارک جومات کې
د حضور پاک احترام چې څنګه د هغې د وفات نه مخکې وفوسم هغسې احترام قدر به قدر نو دا په مسجد نبوي کې د اعتکاف ته ناست اعتکاف شه دا مې دې پورې ده تاسو د خدای ډول بوځي خو چې دا څیزونه هم ذهن کې پراته ګور ته آداب او خیال د بېادبۍ کار به نه ګولۍ به خورې ډاکټر یې اوبو سره راکړه اوس دې ګرمې چای سره ډاکټر یې په مړا کې او دې نارې سره د دارو د آدابو خیال به ساتې او د عبادت هم د آدابو خیال ساتي خو دې نه ساته تاوان نه درکوي تیر لرې تاوان کوي نو دا شی شروع هلته به د رسول الله مبارک مخته ولاړي سلام به چې دلته به کیمره راووایي پټوان به دا نه وایي دا ټول څیزونه دي هلته به د نبي علیه السلام د قبر مبارک ته مخامخ چې ودرېږي روضې مبارکې ته نو دلته خبرې به که چغې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم رسول الله مبارک سره چې مخامخ ولاړ اواز نور شي چغې به نه پرک عمل به دې ټول برداشت شي په ځان باندې خبر او احترام داري هغه وخت څنګه مغازي نو بیت الله شریف کې بل ادب خیر سره مکه مکرمه کې بل ادب خیر سره یو سړي د مدینې منورې ماستو ته راوویلي چې ورته ماسته کېښوده د مدینې د ماسته غونې تراوي چې وده شو خوب یې ولید حضور پاک ورته په خوب کې وایي فرمایي وی زما د کلي د ماستو چې سپکاوی کې دلته کیسه وده خدینې نه خدای چې راویښ شو یو پسې یا ورته ویې لاړ شه احد کې د حضرت حمزه رضی الله عنه قبر دی هغه د پیغمبر مبارک ته اول ته لږ لاس کې هغه زیارت به مو کې غوښتنه به د الله نه بندنه به نه کې خو ده ته لږ لاس کې د هغه د قبر زیارت ورکړه او دا خبره ملته وکړه چې دغه مشکل پې هلته لاړ جړلې خوب ورغی حضرت حمزه رضی الله عنه خوب کې ولیده او ورته وایي د مدینې منورې د مستو سپکاوی دې کړی فټافټ د مدینې نه وزګري د ایمان د ودو فتره دی دا خو د رسول الله مبارک ته مخه به د هغه د کوڅو د سکون د تیرا د هغه د اورې بل تیرا عزت پکې د جومات په احترام کې د مارونو نو عمرې له خلک ریبې تاسو یې بار بوتې کې طوافونه کوي خلک ډېر ورسره به د بیت الله احترام بیت الله ته ورغاړه او ښکلاوه حجر اسود ته ورشه ښکل کا د مسلمان لرې تالې کې منوي او داسې ښکل که چې رسول الله مبارک ښکل کړی او رسول الله مبارک فرمایي چې الحجر الاسود یمین الله فی الارض دا په مخ د ځمکه داسې دی لکه چې د الله مبارک لاس ښکل دا څومره لوی خبره ده نو چې د الله مبارک لاس دا یو تشبیه ده او کنایه ده داسې ده لکه چې د الله لاس ښکل نو بیا په هغې خولې کې ظلم دی هغې کې بیا نسواره مچې هغې سګرټ هم سکي او د میزاب رحمت لاندې ودرې وجاړه خدای علما لیکي دا یو مخ د بیت الله پورې لګوله بل لګولی او لاړ شه ودرېږه د دروازې مبارکې ملتزم حجر اسود او د دروازې په منځ کې او خدای ته ډېر وډیاړ الله ګناهګار بنده ده موږ ګناهګار یو نه وجاړه او دواړه به دنیا به م غواړي خیرت خیرت دا خبره مو پېژنه قرآن شریف کې الله وایي ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق بعضې صرف دنیا او بعضې وي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار هغې دنیا او آخرت نو چې هلته غواړې نو دواړه به غواړه ډېر خلک صرف او صرف دنیا لره تا ته مو یره دوا کوه او قرض ده غیر دوا
پیسې یاره دوا او کاروبار کمزور قسم دې ډېر خلک په داسې کې هغې به وي دوا وکړه چې خدای مې مال دی په سلو کې یو به هم دا زما له خلک راځي که راځي خدای مال دوا وکړه چې خدای مې مونځ باندې راوړی بچي مې په مانځ دا پکې یو او هر یو چې راځي چې دوا وکړه چې دوا وکړه چې دنیاوي دوا وکړه چې پیسې مې بندې دوا وکړه چې دا کاروبار ته خراب دی الله الله د په دې نیت سلی که څوک ریاله دي او څوک دې له دي چې خدای نه بل ته دنیا هلته به د پیسې هلته به د دولت یو ملګري راته وی یو پنجابي و د بیت الله په خوا کې ولاړ دی منتظر تلی دی انګیرې او دا د الله صفتونه کوي او جاري الله شو بڑا مهربان کریم رحیم صفت وی زه چې وګړې د ما چې راکړه به د دغو چې کومه دوا ده بس دا قبوله کړه او بس دې به خامخا د بخښنې سوال کوي او پیمینو چاته ولاړ د خدای ښه صفتونه یې وکړه نو بیا څه وایي بیا سکی مجھے ایک خوبصورت و جوان بیوی عطا فرما یو ښایسته او ځوانه ښځه راله یاره وی ما وی چې خدای دې بېخ وباسه که دغونه دې وجړل اوس ته تجارت غوښتې وي ته دې درکړه دې شکل ته وګوره نوجوان بیوی مې چې د بیت الله خوا کې راګیرو هلکه غواړه ستولیان غواړه ورسره خیره څوف مافي وخت چې الله دې ماسک کي دنیا به هم درکوي خیر به هم درکوي د ګناه معافي غواړه د الله او بیت الله ته نیغلی بوډاګان به مې ولیدل بوډاګان هم لا ټیټې او روان به چغې به ویل الله ملګرو ته مې دله به مې وینو په نو خدای له حیا وه دا به نه قبلوي دا بوډا غریب ته ورته ګرځي زما پې رحم راځي خو د الله به پې نه راځي او رسول الله مبارک فرمایي الله ارحم بعباده من الام بولدها نه مور په خپل بچي دونه رحم نه لري دکه الله چې په خپلو بند کله وي یو ښځه وه په یو سفر کې اورې بلا کټوۍ ته ماشوم بچی ورسره غېږ کې بچی هغه اور به لمبه وله بچی به د دې خوا چې لمبه به یې سړه کړه بچی به یې نو حضور پاک وفرمایل څه مو خیال دی دا ښځه په دې بچي مهربانه ده که نه ده یو ډېره زیاته ګوره اور نه بچ کوي د دې ښځې نه په بنده خپل ډېر مهرب دی اوس ښځه رال الله رسول الله خو فرمایلی دي که نه چې د الله رحم په خپل بنده د مور د رحم نه زیات دی نو بچي یو نو ده خو به د خپل بچي اور ته ولغورځوم الله ولې خپل بنده ورته بچي ورته نه وایو حضور پاک وژړل او وی فرمایل واقعي الله اور ته نه غورځوي مګر هغه غورځوي چې هغه سرکشي کوي د خدای مقابل خدای ته سر نه ښکته کوي مونځ وخت دی نه ښکته د خدای مال کې د خدای څه نه وایي ځان ته لوی دقه اور د خدای در کې سر لګول خدای ته ژړا فریاد عمره خالص د الله دپاره کوه او د موبایلو د تصویرونو نه ځان ساته مونږ خو د وروره نه بچ کېږو چې دا باندې پرېږو ټسې ورکړه ما درېږه مونږ ته یو دوا دلته راته ودرېږه وکړو دوا مونږ دوا ته ودرېږه هلته یې بل ټیکړه کې تصویر وباس دلته راته خلک وایي دا مال د دوا پر تصویرونه دلته هلته تلاوت کوو تصویرونه خو یاد شو دا له مونږ او د خدای نه به هم سوال کوو مونږ کمزور یو چې الله د ښه عبادت توفیق راله راکړي